په متحده عرب اماراتو کې په یو دستور کې وویل شو چې دلته 14 لک پاکستانیان ژوند کوي او په سټله توګه د پاکستان د بهر اوسیدونکو شمیره ورځ تر بله سیوا کیږي. نو حکومت له پکار دي چې د هیواد نه بهر ژوند کوونکو ته اسانتیاوې ورکړي لکه د علاج مرستې او د ماشومانو د مکتب سہولت. مسافر چې دي ځوانان چې دي خاورې کړي څومره چې کیږي تي کله کې دي کډې دي پیسې ګټي هغه چې دي خپل ملک لیږي هغه ځای ګورمنټ بي چلیږي دا هغه ادارې بي چلیږي او دا غلی انفراستراکچر بي چلیږي خو بیا بدل کی دبه دبه بدبختانه دوی ته هیڅ نه ملاویږي. یو مسافر چې عرب اماراتو کې سماجی کارونه کوي وای چې دلته د ټولو سیاسي ګوندونو نمائنده تنظیمونه شته دي او وخت په وخت سیاسي مشران هم راتګ کوي خو پکار ده چې حکومتونه د بهر اوسیدونکو مسلو ته پاملرنه وکړي. په متحده عرب اماراتو کې چې څومره سیاسي پاکستانی پارټیانې د هغو نمائندګي دلته کې شي د هغو مشران د هغو تنظیمونه دي چونکې دلته مسایل ډېر زیات دي. یو مثلا د مسایل ډېر زیات وو هغه که پاکستان ته دلته کې ډېت کم وشي مرګ وشي د هغه د وړو په شکل کې دي دلته کې نورم د کار د جاب چې کوم مسلې دي پاکم ډېرې زیاتې ستونزې دي. وی او ویډیو ته یو بل مسافر چې خپل کاروبار سره سماجی کار هم کوي وای چې د پاکستان حکومت داسې ادارې جوړې کړي چې مسافر نه پیسې اخلي خو ورته هیڅ قسمه پایده نه ورکوي. زموږ نه 8000-9000 روپۍ چارج اخلي هر یو کس چې راځي د ملک نه نو هغه 8000-9000-10000 پورې چارج انشورنس سره خو د هغې په بدله کې او پی ایف موږ ته هیڅ څه فیسیلیټي نه راکوي. نو زه حکومت پاکستان ته دا ریکوست کوم چې کم از کم د اورسیز باندې دې نظر ثانی وشي او دې له دې سپیشل پیکج ورکړي. په عرب اماراتو کې د پاکستانیانو یو شمېر غونډې کیږي او وخت په وخت کونسلګری ته هم دا سماجی مشران د مسافرو مسلې مخکې کوي خو د دوی په وینا هیڅ مستقل حل نه روزي. په دوبۍ کې د پاکستان کونسلګری وی او ویډیو ته د بهر اوسیدونکو پاکستانیانو دپاره جوړ فاونډیشن په حکله وویل چې مسافرو ته په رامخته ستونزو خبر دي او د کونسلګری لخوا د بهر میشتو پاکستانیانو سره ممکنه همکاري هم کیږي او د حکومت لخوا یو شمېر سکیمونه شته چې دوی ترېنه پیدا اغستلی شي. عرفان بهادر وی او ویډیو یو ای.